سلامونه، وخت مو په خیر. دا شمشاد دی او تاسې د او بجو خبري ټولګه ګورئ. نن چهارشنبه د مرغومي اجد دی لومړی او د دسمبر میاشتې 22مه نیټه ده. په دې خبري ټولګه کې د هیواد سیمې او نړۍ مهم مسایل لرو. پیلې په مهمو سر ټکو. واشنگتن به په اوسنی دریځ پاتې نه شي. اسلامی امارت ډاډه ده چې امریکا د خپلو ګټو لپاره افغانستان له پامه نه غورځوي. دې امید کوو چې امریکا له خپلې دغه نه واوړي، ځکه امریکا هم نشي کولی چې افغانستان بیخي یو مخ فراموش کړي، اګنوري کړي، لرې کړي. موخه یې د خپل پرسونل خوندیتوب دی. ملګري ملتونه غواړي د اسلامي امارت سرتیرو ته معاشونه ورکړي. بلخ کې د یلدا شپه ونمانځل شوه. غونډه کې افغان او ایراني چارواکو د دواړو ملتونو په نږدېوالي ټینګار کړی. موږ غواړو چې له دې سره د افغانانو په اقتصادي او کلتوري برخو کې مثبت تغییرات راشي، او په ټوله کې مو موخه دا ده چې دواړه لوري خپل منځ کې پراخه روابط ولري. او هند له روسیې تازه اخیستل شوی S-400 دفاعي سیستم پاکستان سره په پوله فعالوي. ښه راغلاست. اوس هم بشپړ خبرونه. زه هیواد معلم. اسلامي امارت له افغانستان سره د بشري مرستو او سیاسي مسایلو پر سر له امریکا او اروپایي ټولنې سره مذاکرات کړي دي. بهرنیو چارو وزارت ویلي امریکا په افغانستان کې خپلې ګټې لري او په اوسني دریځ نشي پاتې کېدی. په همدې حال کې کارپوهان وایي واشنگټن او کابل باید کړنلاره کې بدلون راولي او د خبرو له لارې ستونزې حل کړي. افغانستان کې د اقتصادي څرختاو له امریکا سره تړلی دی. د کابل او واشنگټن ترمنځ د اړیکو ترینګلتیا او ستونزو یو لامل د امریکا له لورې په نړیوالو بانکونو کې د افغانستان پانګې کنګل دی. د دې شتمنۍ د بیرته خوشې کولو لپاره پورته شوي غږونه تر اوسه بې اغېزې ښکاري. بهرنیو چارو وزارت باور لري چې د امریکا اوسنی دریځ اوږدمهاله نه دی او په افغانستان کې امریکا ګټې لري او د ساتلو لپاره یې نه غواړي دا هیواد له پامه وغورځي. موږ خو د دې امید کوو چې امریکا له خپلې دغه نه واوړي، ځکه امریکا هم نشي کولی چې افغانستان بیخي یو مخ فراموش کړي، اګنوري کړي، لرې کړي، ځکه افغانستان یو مهم ملک دی، بالخصوص د آسیا میانه او د جنوبي آسیا ترمنځ یو خط فاصل دی. دلته تجارتي لارې دي، دلته اقتصادي منافع دي، دلته سیاسي منافع دي، دلته ډېر منافع دي. امریکا او د غرب سره چې په افغانستان سره باید اړیکې ولري دا وکړي. خو اوس دفتن دوی من حز د فشار دا کار کوي. زه امیدوار د دیم زموږ مذاکرات د امریکا سره روان دي. پر افغانستان د امریکا لخوا د لګېدلو بندیزونو سره سره یو شمېر هیوادونو کابل سره خپلې بشري مرستې او ډیپلوماتیکې اړیکې جاري ساتلي، او دا د دې ښکارندوی کوي چې امریکا هڅې تر څو د افغانستان په اړه خپل دریځ را نرم کړي. روسیه او چین هم د امریکا سره په دې اړه جدي دریځ غوره کړی او له سپینې ماڼۍ یې غوښتي چې بندیزونه د حل لار نه ده. اوس د امریکا د بندنیو چارو وزارت وایي دوی له ملګرو ملتونو سره کار کوي تر څو افغانستان سره نغدي مرستې وکړي، خو په وینا یې امریکا په یوازې توګه دا هر څه نشي کولی. نور هیوادونه د بیلګې په توګه نږدې هیوادونه د سیمې هیوادونه یا له سیمې هاخوا شته او باید د افغانانو لپاره ډیر څه وکړي. موږ د ملګرو ملتونو سازمان له بیلابیلو ادارو سره کار کوو چې نه یوازې بشري مرستې بلکې نغدې پیسې هم افغانستان ته ولیږل شي. له دې سره ملګرو ملتونو ته د طالبانو له لوري پیژندل شوي استازي سویل شاهین ویلي د امریکا له لوري پر افغانستان د لګېدلو بندیزونو دوام د بشر حقونو خوندیتوب نه دی، بلکې دا د ولس لپاره سزا ده. د شاین په وینا د بشر حقونو نړیوال مدافع وکیلان دي دغه موضوع ته پام وکړي، خو کارپوهان وایي د هر څه د واشنگټن او کابل په کړنلارې پورې اړه لري چې بدل کړي. در حقیقت ما میخوایم به نقطې برسیم کې مجوز کمک آزاد شوه و پول ها هم آزاد شوه. برازی ضرورت است که در امریکا فکر سیاسی تغییر کنه و در افغانستان در کابینه تغییرات بیاید. اوس به ولیدل شي چې امریکا او طالبان د یو بل پر وړاندې خپل دریز بدلی او کنه، خو میلیونونه افغانان له طالبانو روزګار او اقتصاد غواړي، او امریکا د نړیوالو د فشار سره مخ کیدونکې ده چې د خپلو ګټو لپاره کابل بندیزونو سره مخ کړی دی. ملګري ملتونه د افغانستان کورنیو چارو وزارت سره شپږ میلیونه ډالره مرسته کوي. ملګرو ملتونو ویلي دغه پیسې په افغانستان کې د خپلو دفترونو پرسونل خوندیتوب لپاره
د کورنیو چارو وزارت سرتیرو ته ورکوي. اسلامي امارت تر اوسه د دې پریکړې څخه نه هرکلی کړی او نه یې په تړاو نظر شریک کړی دی. ملګرو ملتونو وړاندیز کړی چې په افغانستان کې د امنیت په موخه د اسلامي امارت امنیتي سکتور سره 8.2 میلیونه سنګاپوري ډالر چې 6 میلیون امریکایي ډالر کېږي مالی مرسته وکړي. ملګري ملتونه وایي دغه پیسې به د افغانستان د کورنیو چارو وزارت پرسونل او سرتیرو ته ورسول شي. د خبرې د ملګرو ملتونو مرستیال ویاند فرحان الحق رویټرز خبري اژانس ته په یو ایمیل کې کړی دی. په کومو هیوادونو کې چې زموږ پرسونل کار کوي، موږ مسؤول یو چې د هغوی خوندیتوب او امنیت لپاره د کوربه هیوادونو امنیتي مسؤلینو او سرتیرو ته پیسې ورکړو. فرحان وایي په دې تړه اوس مهال په ملګرو ملتونو کې خبرې روانې دي او دا موضوع تر بحث لاندې ده. فرحان ویلي د افغانستان په لویو ښارونو او لرې سیمو کې فعال دفترونه او پرسونل لري او د دوی د خوندیتوب لپاره اړ دي طالب سرتیرو ته پیسې ورکړي. ملګري ملتونه په داسې مهال د کورنیو چارو وزارت پرسونل او امنیتي ځواک ته د پیسو ورکولو وړاندیز کوي چې د دې وزارت وزیر لا هم د امریکا په تور لیست کې دی او د ملګرو ملتونو امنیت شورا د اسلامي امارت یو شمېر لوړ پوړي له تور لیست څخه نه دي ویستلي. اسلامي امارت تر اوسه د ملګرو ملتونو له دغې پریکړې نه هرکلی کړی او نه یې نظر شریک کړی. ایران له افغانستان سره په اقتصادي او کلتوري برخو کې خپلو همکاریو او مرستو ته دوام ورکوي. بلخ کې د ایران قونسلګری وایي هیواد له افغانانو سره په اقتصادي او کلتوري برخو کې مرستو ته دوام ورکوي. د ایران قونسلګری مرستیال د څرګندونې تیره شپه په مزار شریف ښار کې د الداش په مناسبت جوړه شوې غونډه کې کړې دي. په ورته مهال بیا یو شمېر افغان فعالانو له ایراني لوري غوښتي چې افغان مهاجرینو سره بد چلند ته دې بدلون ورکړي. دلته په مزار شریف ښار کې د ایران قونسلګری او د بلخ د اطلاعات او فرهنګ ریاست په ګډه د یلدا شپې په مناسبت پروګرام جوړ کړی، خو خبرې پکې تر ډیره د ایران او افغانستان د دواړخیزو اړیکو په تړاو وشوې. د ایران د قونسلګری مرستیال وویل چې هیواد به په شته شرایطو کې له افغانانو سره په اقتصادي او فرهنګي برخو کې خپلو مرستو ته دوام ورکړي. په اوسنیو شرایطو کې اړتیا لیدل کېږي چې د دوه دوستو ملتونو ایران او افغانستان اړیکې پراختیا ومومي. موږ غواړو چې له دې سره د افغانانو په اقتصادي او کلتوري برخو کې مثبت تغییرات راشي او په ټوله کې مو موخه دا ده چې دواړه لوري خپل منځ کې پراخه روابط ولري. پورته مهال بیا په دغه غونډه کې شمیر ګډون کوونکو له ایراني لوري وغوښتل چې د هیواد د افغان مهاجرینو پر وړاندې خپل ناوړه چلند بدل کړي. با مهاجرین ما در سرحد ایران بسیار روی خشن بیشه با شما در جریان هست، حتی در داخل ایران هم که میبینه بدترین ترمه که قوب و در خصور افغان بسیار قریبی زشت است. نباید ما از برادران ایرانی خود چنین توقع را داشته باشیم. له دې سره د بلخ د اطلاعات او فرهنګ مسؤول وایي چې افغانستان د ټولو افغانانو مشترک کور دی او هیچ چاته باید اجازه ور نه کړل شي چې افغانان په قومي، سمتي او ژبني ډلو وویشي. موږ باید چاته وخت ورنکړو چې موږ او تاسې په قومونو باندې وویشي، چاته وخت ورنکړو چې موږ او تاسې په ژبو باندې سره وویشي، چاته وخت ورنکړو چې موږ او تاسې په سم سره وویشي. افغانستان خانه مشترک ما او شماست، ما او شما باید مبارزه مشترک باشه. په دغه پروګرام کې له خبرو وروسته مشاعره هم وشوه چې ډیره شعرونه د سولې، یووالي او زغم پیغامونه درلودل. جاوید واک، شمشاد نیوز، بلخ. د اوبو برېښنا وزارت د اوبو بندونو څخه لیدنه کړې او ځینو هیوادونو سره د برېښنا بندونو د جوړولو پر سر خبرې پیل کړې دي. یاد وزارت وایي د افغانستان له 80% روانو اوبو ګاونډي هیوادونه ګټه اخلي او له مهارولو ټینګار کړی. د اوبو برېښنا وزارت مسؤلینو په یو خبري کانفرانس کې ویل که ګاونډي هیوادونه د افغانستان اوبه غواړي باید په بدل کې تیل ورکړي. د اوبو او برېښنا وزارت مسؤلینو د یو خبري کانفرانس له لارې خپل فعالیتونه او راتلونکي پلانونه له رسنیو سره شریک کړل. د دې وزارت مرستیال مجیب رحمان عمر د ځمکې لاندې اوبو سطحې په ټیټېدو اندېښنه وښوده او په مهار کولو یې ټینګار وکړ. د اوبو انرژي وزارت
د سطحو بو لپاره د زیرزمینو بو لپاره او همدارنګه د باران بو لپاره او د ځمکې د اوبو د تقویې او تغذیې لپاره انشاءالله مختلف پروګرامونه او پلانونه لري دغو پاره پروژې لري انشاءالله د بودیجې د امکان په صورت کې به انشاءالله هغه هم عملي کیږي. مسؤولینو وویل د اوبو له ټولو بندونو څخه لیدنه کړې او د چارو د بیرته پیل لپاره یې له یو شمېر هیوادونو سره خبرې هم کړې دي. مجیب الرحمن عمر زیاته کړه چې تیر حکومت لخوا پرانستل شوي بندونو ټول کارونه نه دي بشپړ شوي او که انکشافي بودیجه ورکړل شي د 12 بندونو چارې به پیل کړي. په نږدې وختونو کې د خارجي ډونرانو سره کلکجي آیزایر سره فیو سره او همدارنګه لکه ترکی وو یا کمپنی سره هم ملاقاتونه وکړل لیدنه وکړله چې الحمدلله ښه مثبت نتیجه درلودله چې په انشاءالله په آینده کې به هغه هم په کار اچول کیږي او زموږ د وزارت سره چین ترکیه همدارنګه روسی او نورو خارجي هیوادونو هم ځینې تفاهمات سرته رسول دي. د اوبو برښنا وزارت وایي تر دې مهاله 9.5 میلیونه عواید راټول کړي او هغه راپورونه یې رد کړل چې ګواکې ګاونډي هیواد به په افغانستان برښنا پرې کوي. په تیر نظام کې به په ورځ کې 20 تر 28 میلیونو عوایدو اوس په دلته په وخت ورځو کې تقریبا د تیرې ورځې چې زه تاسو ته وښایم د تیرې ورځې کې 9.5 میلیونه پیسې عواید راغلي دي، حتی داسې ورځې هم راغلي دي 3 میلیونه عواید راغلي دي. برېښنا وزارت ډاډ ورکړ چې د افغانستان او 80 اوبه به مهار کوي او که ګاونډي هیوادونه یې وغواړي په بدل کې باید افغانستان ته تیل ورکړي. اسلامي امارات په ټولنیزو رسنیو کې هغو خبرونو ته غبرګون وښود چې ګواکې د تیر حکومت سرتیري نیول شوي او وژل شوي دي. کورنیو چارو وزارت وایي ټولو ته عمومي بخښنه شوې او تر اوسه ترې چا سرغړونه نه ده کړې. د یاد وزارت مرستیال ویاند وایي ځینې پخواني امنیتي کسان د شخصي دښمنیو له کبله وژل شوي او عاملین یې نیولي دي. په ټولنیزو رسنیو کې ځینې تصویرونه لاس په لاس کیږي چې ګواکې د اسلامي امارت ځواکونه له عمومي عافیې سره سره د تیر حکومت پوځیان نیسي او صحرایي محاکمه کوي. دغو راپورونو ته په خواله رسنیو کې تون غبرګونونه ښودل شوي او له اسلامي امارته غوښتنه شوې چې عمومي بخښنه عملي کړي، خو اسلامي امارت بیا دغه راپورونه او تورونه ردوي او زیاتوي چې د دې تر شا د مغرضو کړیو لاس دی. کورنیو چارو وزارت وایي د مخکینی نظام هیڅ کارکوونکی د دوی لخوا نه دی وژل شوی او کوم کسان چې وژل شوي دي لامل هم شخصي دښمنۍ دي چې عاملین د امارت له لوري نیول شوي دي. دا چې په ټولنیزو رسنیو کې د بعضې معارضو کړیو لخوا ځینې وختونه د کومو امنیتي کسانو د وژنې راپورونه خپریږي، هغوی ټول په خپلو شخصي دښمنیو کې وژل شوي چې عاملین هم د افغانستان اسلامي امارت مجاهدینو له لوري نیول شوي. کورنیو چارو وزارت وایي د عفی فرمان له ورکړې وروسته د تیر نظام هیڅ کارکوونکی د تیرو کړنو په تور نه دی نیول شوی، خو د مخکینی نظام کارکوونکو ته تازه خبرداری دادی که د نظام تخریب هڅه وکړي قانونی چلند به ورسره وشي. د افغانستان اسلامي امارت د عفی له فرمان څخه وروسته د تیرې ادارې هیڅ کارمند په تیرو کړنو نه نیول شوی او نه هم وژل شوی. البته که د تیرې ادارې کوم کارمند د عفی له فرمان څخه ناوړه ګټه یا یې هم د نظام تخریبولو هڅه وکړه، هغوی به د مجاهدینو له لوري دستګیر او د قانون منګولو ته سپارل کیږي. کورنیو چارو وزارت داسې مهال دغه راپورونه ردوي چې د ملګرو ملتونو د بشري حقونو د څار ډلې افغانستان کې د بشري سرغړونو په تړاو خپل وروستي راپور کې د اسلامي امارت یو شمېر ځواکونه په صحرایي محاکمو تورن کړي وو، خو کورنیو چارو وزارت دغه راپور بې اساسه بللی او رد کړی دی. کابل کې نن په لسګونه بېوزله کورنیو د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرستې وویشل شوې. دغه مرستې د سعودي عربستان د ملک سلمان خیریه بنسټ لخوا ترسره او د سرې میاشتې لخوا پر 200 کورنیو ویشل شوې. اړمن کسان له یادو مرستو خوښ دي، خو د بیروزګارۍ ختمولو لپاره د اوږدمهاله پروژو په پیلولو ټینګار لري. افغانستان کې له اړمنو بې ځایه شویو کسانو سره د مرستو په دوام کابل کې په لسګونه اړمنو کورنیو د خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته وویشل شوه. په دغو مرستو کې چې اوړه، غوړي، وریجې، لوبیا او نور توکي شامل وو، د سعودي هیواد د ملک سلمان خیریه بنسټ له لورې ترسره او د سرې میاشتې لخوا په 200 مستحقو کورنیو وویشل شوې. سعودي عربستان د ملک سلمان بنسټ لخوا نسوی ده. ټول ټال په دې کې 190 تنه خوراکي او غیر خوراکي توکي دي. سی خوراکي توکي سی دي 15,200 بستې دي،
چې په هغه کې وړه دي، وریځې دي، لوبیا ده، نخود دي او بوره ده او غیر خوراکي توکي سي دي 1506 اویا بستې دي، چې په هغه کې د اشپزخانې سیټ ده، ترپال ده، فرش ده، د اوبو بوشکه ده او د پشهخانه ده. صاحبزاده وایي د مرستو ویش کې د هغو ولایتونو خلکو ته لومړیتوب ورکړل شوی چې د روغتونو امکان پکې زیات او یا هم بې ځایه شوي وي. لومړیتوب مونږ په اول قدم کې لومړیتوب هغو ولایتو ته مونږ ورکوو چې په هغه ځای کې د واورې د ورښت امکانات ډېر زیات دي، چې لارې بندې نسي. په دوم قدم کې چې وچکالۍ په ډېره په اوج کې په هغه ځای کې هغو ته، او په درېیم قدم کې هغه هیوادوال چې یعنی په هغه کې دي په نسبتا په راحت حالت کې دي، ولیکن بیا هم مرسته ضرورت لري. مرسته شوي کسان لویا د مرستو خوښ دي، خو ځینو د دوامدارو پروژو پیلولو غوښتنه لري او وایي بېروزګاره خلکو ته د دایمي کارونو فرصتونه برابر شي. بنیادی کو کارونه وکړي، بندونه جوړ کړي، فامریکې جوړ کړي، که دا ځوانان کار وکړي، دا دوه ورځ دا کومک وخورو ثواب یې چاته لاس ونیسو، چاته وایي چې مونږ ته کومک، خو یو فامریکې جوړ کړي، یو بند برق جوړ کړي، دا نور کارونه. ډېر خوشحاله اوس خو افغانستان ډېر بد حالات کې ده او مونږ له هیوادوالو غواړو چې دلته ډېر کومکونه وسي. یعنی دلته تاسو ګورئ زیاتره خلک راغله او دا ډېر خوشحاله دي په دې کومکونو، نو مونږ غواړو چې نور هم کومکونه دوام وکړي. ولې چې داسې وخت نه ده راغلی، داسې یو خراب وخت ده او ډېر خلک هغه دي بېوزلۍ او هغه سره مشکلاتو سره مخ دي. افغانستان کې د بشري مرستو په برخه کې سعودي عربستان تر دې وړاندې هم له اسلامي امارات سره د سلګونه ټنه خوراکي او غیر خوراکي توکو مرسته ترسره کړې وه. مسؤلینو د دغو مرستو د هرې بستې ارزښت له 15 تر 20 زره افغانۍ بللی دی. په کونړ ولایت کې د دوو کورنیو ترمنځ د کلونو دښمنۍ د یوې قومي جرګې له لارې پای ته ورسېده. دغه روغه جوړه چې د قومي مشرانو او ولایتي مسؤلینو په ګډو هڅو وشوه، دواړو خواوو یو بل ته بخښنه کړې. په دې دښمنۍ کې د دواړو خواوو نه 6 کسان وژل شوي او 8 نور ټپیان شوي وو. کونړ کې د حضرت علي او حسن د کورنیو ترمنځ د کلونو دښمنۍ چې دواړو لورو یو له بل 6 کسان وژلي وو او 8 نور ټپیان دي، نن د مسؤلینو او قومي مشرانو په منځګړیتوب پای ته ورسېد او په ورورۍ بدله شوه. دغه کورنۍ چې تل لپاره به یو بل ته ګوته پر ماشه ناست وي، وایي له دې وروسته به لکه د ورونو ژوند کوي او یو بل ته به هېڅ ضرر نه رسوي. حاجي ملنګ چې په جرګه کې د دواړو کورنیو استازولي کوله، وایي خوښ دی چې د یاد ولایت د مسؤلینو په ګډه همکاري دغه کورنۍ له دښمنۍ راوګرځولې. تاسو ولید چې نن د یو دوه کورونو چې د غازی آباد کاڅګر اوسیدونکو په منځ کې مړی او زخمیان شوی او مالی تلفات هم لیدلی. په اسلام تاسو واورید نن د قومي سپینګیرو او د امارت اسلامي د مشرانو په لزولو باندې پای ته ورسېده او خلک د یو ټغر او یو سول او یو ورونه شو. د کونړ امنیه کمانډان وویل اسلامي امارت هڅه کوي چې د قومي مشرانو سره په ګډه د خلکو شخصي دښمنیو ته د پای ټکی کېږدي او په ورورۍ کې ژوند وکړي. فنن پدای مجلس کې یا پدای جلسې کې خبره کوو چې هغه په کې په لوتر مابین بدیوا په دې کې مشکلات او په دې کې زنانه او ماشومان ته تسلی وي، ځوانانو سپنجي او علما او مجاهدینو ته تکلیف وو. الحمدلله نن هغه په صلح باندې اسوه مبارک مسا. د کونړ ولایت مرستیال والی وای ډاډه دی چې وینې خړونکو بدی په دوستۍ بدل کړه. تاسو ته د دې دو مسلمانانو د اتحاد او د اتفاق مبارکي، امارت اسلامي مسولینو ته، د کونړ ولایت غیور او بهترین مشرانو او سنگیرو ته او ټول ولستر دې مبارک. اسلامي امارت له دی وړاندې هم د ننګرهار او لغمان په ګډون په ګڼو سیمو کې دښمنۍ او ته د پای ټکی خې او چارواکي وای دي چاره ته دوام ورکوي. سارګل احساس، شمشاد نیوز، کوناړ. د پکتیا اریوب زازی ولسوالۍ کې د درې ولسوالیو محکمه فعاله ده او خلک ورته د حل په مخه حقوقي او نور مسایل وړاندې کوي. د اریوب اوسیدونکو که څه هم دغه ولسوالۍ کې د عدلي او قضایي ارګانونو له فعالیتونو راضي دي، خو وایي چې که احمد خیل او لجی منګل کې جلا محکمه فعال شي، د دوی ستونزو ته به په اسانه ډول او پر وخت رسیدنه وشي. د اریوب زازی مسولین وایي چې د امارت د پخوانی طرز العمل له مخې څو ولسوالیو کې یوه محکمه فعاله ده او د نوي طرز العمل په وروستي کېدو کار روان دی. د پکتیا اریوب زازی ولسوالۍ کې د اریوب احمد خیل او اوله جمنګل ولسوالیو د اوسیدونکو لپاره محکمه فعاله شوې او خلک ورته خپل مسایل وړاندې کوي. داریو بوسیدون کې د محکمې له فعالیت راضي دي او وایي چې تیرو څو میاشتو کې ګڼ قبیلوي او کورنۍ حقوقي مسایل حل کړي دي.
محکمې هم شته دي، څرنوالې هم شته دي، خلک ورسی خپل مسایل ورته وړاندې کوي، کوم ستونزې شوي او شرعي اصول مخته حل کوي. ماشاءالله دلته خوار څخه په ول دي اسلامي مرچ ته ښه امن راوستلی دی، او دلته ولسوالۍ کې محکمه هر څه شته دي، چا سره کوم ظلم زیاتی نه کېږي. داریوب ځاځي اوسیدونکي وایي چې کاله جمنګل او احمد خیلو کې جلا محکمې فعال شي، د ګڼې ګڼې مخه بنیول شوي وي، او د دوی قضایا و ته به پر وخت رسیدنه کیږي. تیرو وختونو کې زیات داسې معاملې چې کمی معاملې او ځینې د کورنۍ ترمنځ داسې کورنۍ مشکلات وو چې تیرو حکومتونو خلکو چې دی هغه ته رسیدګي نه شو کړی، چې په حال اماراتو چې دی داسې یو محکمه دایره کړې ده چې د هغې له لارې چې دی دوی دغه مشکل د حل کړو د کام لپاره چې دی حل کوي. داریو بولسوال زایرګل وایي چې د امارت د پخوانی طرزالعمل لمخه اوس د څو ولسوالیو پر سر یو محکمه فعاله ده، او د نوي طرز عمل په جوړیدو سره به ټول ولسوالیو کې محکمه فعاله شي. لکه د لجه ولسوالی او د مدخلو د ولسوالی او د ځاګړي د خپل ولسوالی اوله ابتدایي محکمه د تخفاله ده او کار کیږي. نو ان شاء الله اوس د بیا د مرتبه خاص کوم ترتیب دا ورته نیوای کیږي. دوی درو ولسوالی په حاصل ته کومه محکمه ته د ابتدایي دی باندې کار دوی کار روان کړی او کار کیږي. د امارت په راتګ سره دولتي محاکمو ته د خلکو تګ زیات شوی، او ډیری وخت هغه قضایاوي هم د دوهم ځل لپاره محاکمو ته وړاندې کیږي چې پخوانی حکومت کې پرې پریکړې شوي وي او پلي شوي نه دي. د افغانیو ثبات ساتلو په موخه وروستیو اقداماتو چندان پایله نه ده ورکړې. نن بیا د افغانیو په وړاندې د یو ډالر نرخ له سلو افغانیو لوړ شوی و. د افغانیو په وړاندې د ډالرو ارزښت لوړېدو سره د خوراکي او سون توکو نرخونه هم لوړ شوي، او ډیری خلک یې د اخیستو وس نه لري. په هیواد کې د افغانیو پر وړاندې د ډالرو ارزښت بې ساري لوړېدو سره بازارونو کې د خوراکي او غیر خوراکي توکو نرخونه هم لوړ شوي، چې ډیری خلک یې د اخیستو وس نه لري. اسلامی امارت د افغانۍ ثبات ساتلو لپاره یو لړ اقدامات هم وکړل، او په شاهزاده سرای کې د ډالرو په بولۍ وهلو بندیز ولګاوه. خو له دې سره سره یو وار بیا د افغانۍ پر وړاندې د ډالرو ارزښت د پام وړ لوړ شوی. سوراپان وایي د ډالرو لوړېدو سره د دوی چارې هم خرابې شوې، او د ګټې په ځای زیانونه لیدلي. فعلاً دلار زیاد میخرن، از سابق کلا فعلاً دلار کلاگی هم ذخیره افغانی خود دلار میخرن. امروز تقریباً 104 پاس د بازار دلار. د ډالر ارزښ لوړېدو سره د توکو نرخونه هم بی ساري لوړ شوي، او ټول زور لام ولس وزي. کاروباریان وای پراخي وزګارتیا او د خلکو کمزوري اقتصاد د دوی کار مغزمن کړی. مثلا نوشابه را ما میخریم با مبلغ 25 افغانی، مفروشیم 30 با هاینه په دوه مفاد میکنیم. فرداش که میخوایم مراجعه کنیم امو جنس بخریم، امو نوشابه که فروخته شده را میخوایم بخریم، اونمو رو در بدل 30 افغانی میخریم. این می باعث میشه که امو چیز ما خریده نمیتونیم، پس دوباره میایم دست خالی پس بر میگردیم، خراب میشینیم اون به امید خدا. در ډالر و ارزښت لوړېدو سره د سون توکو او نفتی مواد و نرخونه هم لوړ شوي. اونمون نرخشون مون تا بالا نرخ نه نه میره بالا، میگه دلار بالا رفته اونا ما جو باز امروز دور په بالا بر سیر په بالا میبره کل د نرخ است امروز تل بالا میره که امروز دین نرخ شده ان امروز د دلار بالا رفته ان دلار بالا رفته ان کدام بالا ما مجبور سی اگر په دور په بالا کده میره. اسلامی امارات د افغانۍ ثبات ساتلو په مخه لوړاندې سراپانو سره ناستې کړي، او د کنټرول هڅې کوي. خو له وروستیو اقداماتو سره سره یو ځل بیا نن په کابل کې یو امریکایي ډالر په 104 افغانۍ تبادله کېده. په دې سره مو دا خبرې ټولګه پای ته رسیږي. له تاسو خپل همکارانو مننه کوم.